کمستای نو بزړه زړه کې مستایا کمستای نو بزړه زړه کې مستایا یو سړی دی ګوري بد بد ګوري ناست دی او پسره غرمه انځر لمه ورځ پیریان وی پکې پسره غرمه انځر لمه ورځ پیریان وی پکې او ما ته به دا خبر هر شپه به کوله او د حالاتو مجبوری بده بلا ده د حالاتو مجبوری بده بلا ده گنی چا لمنه پریخی ده آشنا ده د چا دسترګو په خاطر می درکتلی پرون د چا دسترګو په خاطر می درکتلی پرون تا هم په خدای ګو چې غمونه را شړلی پرون او هر څه کوا د زړه زخمونه را لبیا مچیړه هر څه کوا د زړه زخمونه را لبیا مچیړه ډیر په خوارو زارو می زیته راوستلی پرون او ته دې د خپلې خندا څه خبرې ای لیونۍ ته دې د خپلې خندا څه خبرې ای لیونۍ دا زه چې داسې یمه تا راته خندلی پرون او هغه ګلونه چې همیش به په چمن ولاړو هغه ګلونه چې همیش به په چمن ولاړو هغه ګلونه د ډیر غم رژېدلي پرون او دا خلک وایي چې څوک مړ شي نو خپلوانې راځي دا خلک وایي چې څوک مړ شي نو خپلوانې راځي زاهد دلته کې خو څوک نه و راغلی پرون د ورځې نوي خو د شپې راوځي د ورځې نوي خو د شپې راوځي ستا د یادونو قافلې راوځي چې ستا خطونه به پراته و پکې چې ستا خطونه به پراته و پکې د هغه جیبه اوس تسبې راوځي او خلق زما د بزرگی قائل شو خلق زما د بزرگی قائل شو د یار په مخ باندې دانی راوزی د شرافت ثبوت دا بسته کنه د شرافت ثبوت دا بسته کنه خکولی زما په بهانی راوزی د مازیګر ټیکه زما سره وا د مازیګر ټیکه زما سره وا شیخان خبر کې چې د شپې راوزی او چا چې په درس ته زندګی ورکاوه چا چې به درس د زندګۍ ورکاوه اوس هغه هم له میکدې راوځي سازش کوونکو کې درمانه یاره بلا اشنا اشنا سحرې راوځي ستا د نقش کتو ته خپل پردي راټولېده ستا د نقش کتو ته خپل پردي راټولېده او څومره خوشحالي وه چې زلمي راټولېده هر طرف ته ګل نه خوشبویي وي تویېدې هر طرف ته ګل نه خوشبویي وي تویېدې ستا د مخ کتاب ته پسرلی راټولېده او ساز ستا د مینې غږېده بیانېده ساز ستا د مینې غږېده بیانېده کلي ته بې شماره ښاپېري راټولېده او عقل هم دا څه خبرې واخلي او څه نه عقل هم دا څه خبرې واخلي او څه نه چې تا پسې د هرې خولې خواږه راټولېده او د ژوند په خوشحالو او خنداګانو یې پوی نه کړم د ژوند په خوشحالو او خنداګانو یې پوی نه کړم د کله نه چې ما پسې سړی راټولېده او نظر یې زما هغه وخت مات کړی راته ښکاري نظر یې زما هغه وخت مات کړی راته ښکاري او چې تله به چم په چم کې سپیلني راټولېده چې اور په کلي ولګېد حجره زما تالا شوه ماښام به ستا د کلي لوی واړه راټولېده چې اور په کلي ولګېد حجره زما تالا شوه ماښام به ستا د کلي لوی واړه راټولېده او څه خوندو چې ګودر ته به په منډه منډه لاړو څه خوندو چې ګودر ته به په منډه منډه لاړو ساحله ستا په خوا کې مات بنګړي راټولېده